په کوز دیر ته مرګری زبال بابا په مقام د پیدایشي تالو او شونډیکټ ماشومانو د سرجری په ذریعہ باندې علاج مالجی په غرض یو ورځنی فری میډیکل کیمپ تابع شوی دی چې په کې د ګڼ شمیر ماشومانو علاج شوی دی. نور تفصیل د عبدالله مدنی په دې رپورت کې. دې لړکی کوز دیر زبال بابا ته مرګری په مقام د ورځنی فری میډیکل کیمپ تابع شو چې په کې د ضلع بیلابیلا سیمو سره تعلق لرونکي پلارانو او میاندو سره د خپل بیمار ماشومانانو ګډون کړو. د فری میډیکل کیمپ بنیادی مقصد ماشومانانو مفت علاج معالجه او د لوی سرجری لپاره لاهور ته لیږلو. فری میډیکل کیمپ په مقام ماهر معالجینو د جدید آلاتو په ذریعه پیدایشي شونډه او تالو کټ سرا پوزی کوگوالی پا بارکی دا ماشومانو ماینا او ٹیسٹو نو اکڑل. مفت میڈیکل کیمپ پا مقا ڈائریکٹر مجید اللہ خان ویناوا چی زلی بیلا بیلا سیمو سر تعلق لرون کی غریب نادار شل خاندانونو ماشومانو علاج معالجہ با مفت کولیشی او دوی تبا سفری اخراجات هم ورکولیشی. ټول خلکو ته دا اپیل دی چې داسې کم ځای کې داسې یو ماشومې چې د هغه په تعلق کې هغه پیدایشي سوراخ وي او دا شونډی کټ وي هغوی دې مونږ سره رابطه وکړي، مونږ سره د هغه ماشومانو رجسټریشن وکړي. انشاءالله مونږ به هغوی فیسیلیټیټ کوو، لاهور ته به بوځو، هلته به فری آپریشن کوو او فری ټرانسپورټ ورته ورکوو، فری میډیسن به ورته ورکوو. په دې موقع د ماشومانو والدینو د علاج معالجې په عمل د اطمینان څرګندونه وکړه او آئنده لپاره د داسې قسمه سرګرمو په تسلسل سره تابع غوښتنه وکړله. او کم بد علاقہ کی کم داغا معشومان چکم دی دے معشومان چکم دی آبا دراش اور خدمت اسپتال کا او خپ کامیاب طریقہ باندې داغا کے اپریشن ہونے کے واضح دیوی چې الخدمت اسپتال د سوری لاندې هر شپږ میاشتې بعد د داسې قسم فری میډیکل کیمپ تابع کولای شي چې مقصد غریب او نادار خاندانونو ته امداد چې مقصد د غریب نادار خاندانونو ماشومانانو علاج معالجه مفت یقینی کول دی. عبدالله مدنی، مشق ٹی وی، تیمرگرا، کوزدیر.